ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر می خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه ډېر می خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر می خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه ډېر می خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه تاکي سکون تاکي آرام می د زړګي لیدلای تاکي سکون تاکي آرام می د زړګي لیدلای لتا نظر شم هزار وار د غریب ژوندونه ډېر می خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر می خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه ډېر می خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه تارا معلوم کړ خپل پردي ټکی پټکی ګورا تارا معلوم کړ خپل پردي دا زما د وطن حال دا زما زوریدلي او کړیدلي افغانان دي یا الله پاک ته په خپلو بندګانو غیبي رحم وکړي چې نن زما تور سرې خویندې کونډې خویندې کوره شوله کورونه یې پرېښودل او یو خیمه وهلې د خپل کالو سره راوتې دا کوچني ماشومان د خپل مور سره د یو کالو سره راتښتېدلي خو خپل د سر ساتلو په خاطر په جنگ کې بربادي ده په جنگ کې تاوان دی نن زما خویندې په دا حال دي پورې کوم ځینې راغلي خطرې ټینچار کړل جنګ په موږ ډېر جنگ را باندې تېر شو خاوند مې شهید شو څلور مې لورګانې د یو مې وکالن زوی ده په تن په کالوی کې راووتلم پایلوچه چپلقې له ما پاتې شوې ډېر سخت حالات کې وو خو لږه په تنده مې یو ورځ دلته تېره کړله هېڅ څه شی نه و چې موږ خوړلي وای ماشومان مې وږي وو ټول په ژړا وو یو لزګون ما سره نه و چې ما دوی ته چې شی اخیستی وای زه کونډه یم خاوند مې شهید ده همدغه جنګ کې شهید په موږ سخت جنګ روان دی زما خور خاوند شهید شو او خپل یتیم بچیانو سره راتښتېدلي او دلته خپلې شپې ورځې سبا کوي خو څه وکړو کی او د شپې لای ژوندونه ډېر می خوښیږي هېڅ شی نه لري چې دوی واغوندي هېڅ شی نشته چې دوی وکړي پایلوچه دي له ما سره حتی د دې چې د جنګ د لاسه ما نه خپل ماشومان پاتې شو یو کلن زوی مې نه چې د ډېره حوله ولې د لاسې مات شو داسې اوس په لاره کې پروت دا هلته ناسته د دیوال خواته زه دولت نه هیله کوم چې موږ سره ډېر کومک وکړي له دې نه پسې بهترین کومک وکړي بس دا د لور ده د دې پلار مړ شو خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر می خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه ډېر می خوښیږي په ولا د ملنګي ژوندونه تاکي سکون تاکي آرام می د زړګي لیدلای تاکي سکون تاکي آرام می د
لیدلې لتا نظر شم هزار وار د غریبۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه خسته ژوندونه دی خسته زندگی وه کور جیداد هر څه پاتې شو خپل د قانون سره کډوال شو بس یو کېږدۍ وهلې او یو خیمه خپلو بچو سره چین چار پلنه راغلې وروره راکټونه په موږ واریږي موږ په خیرونه کالي کې دلته ومه په هغه کې خیمې ووهلې موږ ویل چې دا مرګی په موږ باندې راکړه شاوخوا مو همداسې همسایګان قتل پروت ده په خدای که چای مړي جي کړي ښځې پرتې دي همداسې بېعزله مړې دي پرتې دي چا جګې نه کړی موږ یوه مړۍ ډوډۍ تایران وو هغه هم په موږ باندې داسې ماتمونه راغله د سوریې جنګ یې په موږ باندې شروع کړ موږ خبر نه وو دنیا له حاله چې داسې په موږ باندې به داسې هغه راځي دنیا دا یو مړۍ ډوډۍ موږ قبوله کړې وه وچه ډوډۍ الینګار وږي خلک دي هېڅ یې نه لري هر غریب مظلوم الینګار ده په دې باندې ما هغه خلکو چا پرې نه ښودلي موږ هغه یو مړۍ ډوډۍ تاسې په موږ باندې دواړه خوا نه جنګ ده بېګا مې ګرده شپه ځړلي دي چې خدای یو زوی مې امتحان ته یې وغوښته امتحان یې هلته تېر اخیستی امتحان مالته پاتې ګرده شپه ما ځړلي چې خدای والله د ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه تا کې خوشحال یم خو چې څوک مې درته مواد به درکوي درته ما مې خپل بچیانو ته ګوډیانې راوړي مواد به درکوي صحیح ده خوري ټولو ته صحیح ده الله دې امن راولي یا الله پاکه ته په خپلو بندګانو باندې رحم وکړي دی د خانانو د خانۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ورباندې نه کړم د بادشاه زما خورګانې نن په ځمکه په سور بر کې ناست خو د دې پښتنه شته الله تعالی به دې پښتنه کوي منډه ترې راغلي دي خپلو بچیانو سره دا د لغمان میندې دي سړی ورک شو موږ خپل راتښتېدلی یو اوان لګېدلی ده دلته راغلو څوک موږ ته نه پرېږدي خپل خیمه کې موږ څوک نه پرېږدي موږ ځان سره نه پرېږدي دا پټه ماشومان دي موږ څوک راغی ولګېده چې ته دانه شو امان یو خواته شو ماشومان موږ کورونه ټول شاید ټکټ ټکټ پرېښودو موږ راغلي ورک دي سړیان ورک دي جنګو کې جنګو ته تللو د خیوله د دردونه له ویرسې ته راغلو داسې حال ده ته لاړ شه وګورئ ته د کور د مالونه چرګان کور ټول غل دا ټول تکه تکه شوغان مورې ټول په هوا شعور یې واخېسته نور مور اچاوو کور خراب شو کور د هلکان نه خبر ناستو میړه نه خبر ناستو چې کوم خوا ته لاړو کوم خوا نه الله نه روزي غواړو تاسو نه غواړو موږ ډېر بیا بې پرده ستوروره نه د توشک شته نه بالغ شته نه سره مند نو چې ورشه وګورئ د موږ دغه یې موږ حال ده دا زما او ستا میندې دي دا زما ستا خویندې دي خویندو سره چې کومک وکړو کور جوړ کور ته موږ تاسې کور رانه اخر ولې سکون تا کې آرام د زړګي لیدلی لتا نظر شم هزار وار د غریبۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ورباندې نه کړم د بادشاه په بادشاهۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه تارا معلوم کړه خپل پردي ټکي په ټکي ګوره تارا معلوم کړه خپل پردي ټکي په ټکي ګوره زنه خوشحال زنه په غم میکړي سلګي ژوندونه
ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه تاکي خوشحال یم خو چې څوک مې درته پرېږدي ګرانه تاکي خوشحال یم خو چې څوک مې درته پرېږدي ګرانه په کار مې نه دی د خانانو د خانۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه سمسور دې غواړم د خدای نه تور غرو په سر کې سمسور دی غواړم د خدای نه تور غرو په سر کې ډېر مې یادېږي د شپونکي او د شپېلۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه تاکي سکون تاکي آرام مې د زړګي لیدلی د لغمان مرکز د الینګار والي شنګ څخه کډوال شوي جنګ ځپلي کورنۍ بلکې پر ما حق لري الحمدلله توضیح مو کړله هغه میندو ته چې کوم پر موږ حق و هغه ورونه چې کورونه یې پرېښودل ډک د خپل د کالو سره راوځي دا وه د نن ورځې خپرونه په لغمان ولایت کې تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم ښه وخت الله پاک ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه ډېر مې